السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوډلی کلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیښ کوو د بود ریز دا او تاریخ نن 1 نومبر 2023 وینسډے ریز دا 1 نومبر 2023 دی وده د ډوله پروګرام دی او دا د وده پروګرام د محمد شعیب سن اف حاجی حبیب الرحمن محله دوډان خیل کوټلی کلان ود دی ډاټر اف آصف اقبال نو ټول ناوال خو موږ دی طرف نه دوړو فیملی او ته دوه دی وده خوشی ډیر ډیر مبارک باد تو سره به موږ په دې خپل چینل باندې کمپلیټ ویډیو شیر کوو کیمرامین آفتاب شاه سره چونکه زه په دې وده کې لکه شرکات مو نه و کړی سه مجبوری په وجه سه کورونو په وجه باندې نو دغې واجې موږ کیمرامین آفتاب شاه تاسو دپاره د ریکارډینګ پیش کړی دی تھینک یو ویری مچ آفتاب شاه دپاره چې دغمره لکه موږ غیر موجودګۍ کې هغه خپل افرټس دی ریکارڈنگ په شکل کې توستو کی او تو سره شیر کی بس ویڈیو کمپلیٹ ہو ګره نور ملګرو سره السلام علیکم تر ګور ډینټر میرګونی چې ترولی او یم جې دی بی برمون مې اس بی شیبا مودم دې نن دې ډولم دا بس الله دې په خیر وکي او ټول ملمونو ته دا لګار کله وای چې رغلی او یم جې دوه درې ملمونو په کې رغلی مو دا تر ګورم رغلی لاس کولا بادا بالکل السلام علیکم ما ته له کوم دغه په خیر علی ډایریکټر مننه د دې برمون د دې بي محمد شعیب هغه پروګرام دی دوله او بس الله دې په خیر خیرات سمره سي ویلې تر په دې ټولو تا او مبارکي پس نیو تر په ټولو د مبارکي چې کوم نه کی خبره وکي هغه باندې کوم یو پوسټ خبره نشو کولای بس ټول د دوه سره مسافر اوسو کوټي سر
السلام علیکم څنګه چاله ټولو کا تم کوتا ډیر ډیر دوا سلام وبندانی هغه په هغه بیا زلی روان دی ابي برمون دی زوی دی شوی دی دوله پر ګرام دی لون دی خواته بو کوزیجو میسلا خوان دی امیر نواب دی پوجرا کی بو وی نو کو تپاتا د چا سب دی نور دا امیش خوان دی چې مرغوم لو منسه دا وزغه و ده په هغه روان ان شاء الله مکه بنور ته خبر یو ما تر مې پمغه شا سلام رد نه نیو نه بڅغون وګه وګه خبر Thank you.
لا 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 Thank you.
승리 Gracias.
مخي کې کنه دې ته راويسته مخي روشا السلام عليكم بس فيديو كور انجوي كوي او دوم ديو سے چیلنج دے تو بس یو پر سے سبسکرائب کی او شیئر کی پر سرا لائک ویئر کی جا بس تم ڈسٹر بھی اپ لگا کیمرہ مین بس ڈیرا مل پڑی کا السلام علیکم ټول کتون کو ته دعا سلام سوک چی ګوري کمران ته ټول ته دعا سلام دوی برمون مې زوی چې کوم ده نن یو ډله پروګرام ده سبته به خیر سهولې ما به لاس نه تر دو پورې بس دغه د اختتامي پزیر شو د خیر سره ورو د خلک ګورونګی شي دته ډېر ډېر مبارک شه سمرا فیملی چې ده بار د ټول ته ډېر ډېر مبارک شه دی برمون مخپل دی منډي تر ډی کاست او ماشاالله چې کوم ده پګه ډېر ته دوت باندې خلک راغلي دي او بس یې تر بور ده دولس کو نواد کا دے رول لو ایم ایس ار ٹیم ٹکڑے دے ڈر تکلیف نو بون دے ڈر لگا شٹ ٹیم مو سر ٹکڑے دولس کو نواد سرائے خیبر سرائے خیبر مجھے بس سب کی تو سی کنا کز سرائے خیبر بس خیبر در در اٹاس پر شو مجھے ہتے کی پیو شو گوش او نو بس تقریب مو ٹیم ٹکڑے دے پو خشم مو ٹیم ٹکڑے دے جتبا کسر منیر ہے چسو دس پسختہ کی ٹیم دیر کی او سوت سوت کے پسختہ کی پکور روش والسلام السلام علیکم نمانی منگیری خالونے سفر ہے یہ ابھی برہمان بڑے رستر دے
او ټول ته دوا سره مو سفر چې څوک کی بس بس کراچي او متر بوم دی هغه بس او ګارډر دل کو وسو ګماني مې نه پېژنه نه موږ بونو در سالور زله کې سیو کار او زله سیو سپر مودل دی چې ټیم خاطر چې په نورو سره بس به خو نه شي بس په دې ونی مليز دا بل تر مو خبري وکړي بل ولا او ټول کټو تا دوا سره بس یو روان سول چې څوک دې ته دوا سره ولې جوړ دي لري ټول ته ودی خو نه په کم یو کی امين ټول په یو دوه ودی په کې خاموش او خپل شو څه زبردست مو دا و شو دا مړي په کې مو شو کوي مې او ته مسلې دي زبردست خبر یو ښا دان خسترگی دیگا صبا او گانا خبر سے او بس شبیر بھائی کا ڈیرا من لگے مطلب شہر رستہ والے دو خوش ابھی برمان دے تو شیر وہ دو السلام علیکم نور خبریں بتا جی سے بھی مائ طرف پٹرول تو بڑا کم سفر ہوتا خصوصاً دوا سلام اور مجھے طرف نے عمرہ کی السلام علیکم بس ابھی بابا ہم نے دلائی دی شو نے بولا وہ دولے رہو ری سیدا اب تو نہ کو کے بند ہوا خیر سرا جی کلی والا ٹولو جی سوما جی دونو اگے ٹولو اگے دی اگے کھلا گا او کو سرا وبکے جی سوم رگو رے ٹول اگا ٹولو تا دوا او سلام وا بہت او خوشحال ہو سی بس السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم دیر دیر میر بنی دیر دیر میر بنی دیر جو زاتر کھلی بتا دا او انشاء اللہ بس پورے خیر سر بیر سو دولے رہو ری سیدا دولے رہو یو بن سر جے کے وہ انجوائے کرے اللہ حافظ مولا پمون